ہم ابھی ادھر آئے ہیں زخیمینہ کے مسجد میں، تو پیارے دوستو آج آپ کو دکھائیں گے زخیمینہ کی پرانی مسجد، پرانی جامع مسجد۔ اب یہ جو جوان سامنے کھڑے ہیں فلیمین استاد اور آگے فلیم اللہ استاد، انہوں نے اس کام کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے کہ یار اس مسجد کو جو نا از سر نو تعمیر کرنا ہے۔ تو اس سلسلے میں ہم ZBC ٹیم ادھر آئی ہے مسجد میں، تو آپ کی ملاقات کرائیں گے ان سے اور پوچھیں گے کہ ان کو کون سی تعاون چاہیے، پیسے کی شکل میں چاہیے ہے، میٹیریل کی شکل میں چاہیے یا خدمات کی شکل میں۔ تو سامنے ہمارے اس مسجد کے جو امام ہیں فلیمین استاد، اس سے آپ کی ملاقات کرا رہا ہوں۔ السلام علیکم فلیمین استاد۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ ٹھیک ہوں، آپ اچھا کیسے یہ ہیں؟ بتاؤ تو یہ مسجد کی ضرورت کیوں پیش آئی تعمیر کی؟ چې د دې ضرورت اوس پېښ شوی دی ځکه د دې چې دا موږ د سر نه تعمیر کوو، یو خو دا چې ډېر زیات تنګ دی زموږ دا مسجد، دویم دا چې تهنم شو، اچھا دریم دا چې آبادي زیاته شوه او اوس په دې کې دننه حال دا ډېر زیات ورکوټی دی، خلک پکې ځای اچھا آپ ہمیں اندر والا حال دکھا سکتے ہیں؟ بالکل دا دی چې تاسو زه دا حال هم ښیم، ډېر زیات دا حال ډېر زیات تنګ حال وي او دې تقریباً په ټول حال کې تقریباً 26 کسان پکې اداره ځای کېدی شي۔ اچھا یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ مسجد کا جو حال ہے بہت چھوٹا ہے، جی بالکل، اور گاؤں کی جو آبادی ہے وہ ماشاءاللہ دن دگنی رات چگنی بڑھ رہی ہے۔ بالکل جی 200 کسان دي ہاں جی په دې باندې تقریباً 200 کورونه په دې مسجد باندې او صحیح. الحمدلله ټول ښه شتمن دي، هر څه سره الحمدلله شته دی، خو چې اخلاص وکړي صحیح. ټول مسلمانان وروڼه زمونږ او په دې کې هر سړی خپله حصه شامله کړي او هغه ته د دې ثواب ملو شي او دا اچھا آپ یہ بتائیے گا فلیم استاد کہ اس مسجد میں آپ کیا کیا چیزیں تعمیر کریں گے، آپ کے پاس نقشہ کیا ہے اور کب کام شروع کریں گے آپ اس کا؟ نقشه به ان شاء الله العزیز مونږه خامخا په نقشه باندې ان شاء الله کار کوو. مونږ وایو چې په لږ ځای کې ځکه چې د دې دونه رقبه نه ده چې لږ ځای کې زمونږ ډېر کار وشي پکې، چې لاندې زمونږ یو لوی حال وي او بره پې د ماشومانو درس وي، یعنې د قرآن کریم یا نور احادیث کتابونه وغیره عام پې پړاویږي او ځکه چې اوس خوا کې مونږ سره مدرسه ده اور مسجد مدرسہ بھی دکھا دیں آپ ذرا۔ او تاسو ته دا مدرسه مو ښیم، دا حالو دا د مسجد چې کومه برنډه ده دا هغه ده، برنډه تاسو وګورئ ځای مو سره ډېر دی ولې او دا صحن دی زمونږ بهر صحن دی دا. تو آپ کے پاس جو نقشہ ہے اس میں آپ کیا یہ پورا مسجد ایک لینٹر کی شکل میں تعمیر ہوگا یا اسی طرح برآمدہ و کمرہ علیحدہ تعمیر کو، کیا پروگرام ہے آپ کے پاس؟ بالکل جی زمونږ خو دا خواهشات دي چې ټول یو حال شي، پورا مسجد جو ہے پورا یو حال شي مکمله، اچھا. بس اوړی جمعې او یخني ګرمي هر څه بس پکې د یو ځای کې حل کېږي. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اوپر جو چھت پہ آپ وہ تعمیر کریں گے مدرسہ؟ بره به انشاءالله که خیر مونږ دغه مدرسه وي او لاندې به یو لوی حال وي انشاءالله، ځکه چې ځای مونږ سره ډېر دی او دغه بل حصہ چې ما تاسو ته وایي چې دا مونږ سره دې خوا ته یہ کیا ہے سامنے یہ جو شیٹ نظر آ رہی ہے یہ کون سی جگہ ہے، یہ بھی دکھائیے گا ذرا۔ دا نی مدرسه ده مونږ سره او دلته تقریبا چې او یا اتیا ورځې زیات ماشومان مونږ سره سبق کوي چې په هغې کې حفظ دی او ناظره ده او ورسره ترجمه ده. دلته صرف یوازې زه مدرس نه یم، ما سره قاري اشفاق المولا صاحب چې دا د جبلدوزۍ اوسېدونکی دی او عام راځي او دلته تقریبا 20 کاله وشو چې دا خدمت کوي فی سبیل الله، هغه راځي او دا خدمت هغه کوي او اوس هم د هغه خپل کوشش جاري دی او راځي مونږ له څه ټایم حاجت شي نو د دې نه علاوه د سهار نه سهار خو زه سبق ښیم او د مازدیګر نه واره تر ماسپښینه پورې هغه مونږ سره په دې درس کې شامل وي، دا قرباني هغه ورکوي. اچھا جی ناظرین آپ نے دیکھ لیا ماشاءاللہ یہ اب مسجد کے ساتھ جو اٹیچ مدرسہ ہیں، تو آپ کو جس طرح فلیمین استاد نے بتا دیا کہ یہاں پہ ماشاءاللہ بچے قرآن پاک کو بھی حفظ کر رہے ہیں، ناظرہ بھی پڑھ رہے ہیں، ترجمے کے ساتھ بھی پڑھ رہے تھے۔ دیکھو یہاں پہ صرف مسجد کی تعمیر نہیں ہے، ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ مسجد کے ساتھ ساتھ مدرسہ بھی تعمیر ہوگا، تو مدرسہ جو ہے وہ انشاءاللہ نئے پلاننگ کے مطابق مسجد کے اوپر تعمیر ہوگا اور نیچے پورا جو مسجد ہے وہ مکمل ایک حال ہوگا انشاءاللہ. تو یہ تعمیر جو ہے یہ تعمیر آپ دوستوں کے تعاون کے بغیر مشکل ہے، تو آپ سب دوست بڑھ چڑھ کر اس کار خیر میں حصہ لیں اور اپنی جنت کو ابھی سے
مطلب کہ اس میں تیاری کر لے، اپنی دنیا کو بھی سنوار دے اور آخرت کو بھی۔ تو ابھی ہم جاتے ہیں مدرسے کے ساتھ ساتھ جو مسجد کی دوسری جگہ ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں دربار۔ اچھا ابھی ہم کہاں جا رہے ہیں فلیمی صاحب؟ الحاج حبیب اللہ کی دربار دے مزار دے دے پاکی واسطے ایک مسجد سرا کما مسجد دے دې سره پاکی دے او دا بابا جی پا سن 1985 کی دنیا نے رحلت کړی دی او دوی صاحب تقریباً 19 حج کړي دي د مشرانو د خپلې بیان دے، یعنی حج جو کی ہے وہ پیدل گئے تھے اس زمانے میں نا؟ پیدل تلو دی پاکا زمانہ کی بالکل جی دا پینش پاک کسانو زمد کلیم کم کسانو سے نامیہ دا یاد دی یو جی دے کوزمان حاجی فقیر مرحوم محمد سے نامہ مرحوم بل حاجی سلطان محمد سے تلیو او بل دا حاجی علم خان آغا تلیو او بل دا حاجی بابا او بل دا برپوری اچھا یہ تو ہو گئی ان کی ماشاءاللہ اس پرانے زمانے میں انہوں نے پیدل حج کیے تھے۔ اب آپ بتائیے کہ جو آپ کے پاس یہ مسجد ہے اس کے جو نقشے ہے کیا اس میں دربار کا بھی اثر نو تعمیر ہوگا یا صرف مدرسہ اور مسجد تعمیر ہوگا، کیا ہوگا اس میں؟ دربار سے دغنشترے بس دار کا یہ جس طرح پرانی کنسٹرکشن پہ ہے اس طرح اپنی پرانی بلڈنگ میں رہے گا نا؟ بالکل جی۔ اب آپ کے پاس صرف مسجد اور مدرسے کے لیے پلاننگ ہے؟ بالکل جی بالکل، کہ پورا مسجد جو ہے وہ پورے حال کی شکل میں بن جائے، اوپر مدرسہ بن جائے، ٹھیک ہے۔ ځکه چې زموږ ته ضرورت د مسجد دی، مسجد دی، د حال دی او مدرسې دی، موږ ته ضرورت نو کوم شی ضرورت یې هغه بالکل پکار دی. هغه وکړي یو راځه دا بند کا دا کړکۍ بند کړه دا ها دا دې چې کوم دی سره دا بوټینګ دی دا سره پاک دا مقبره ده. اچھا آپ ادھر آ جائیے، ادھر مسجد میں آ جائیے جی۔ اچھا ابھی ہم جو دوسرا ہمارا ساتھی ہے، دوست ہے ہمارے، جو مسجد کے جو نا کاموں میں پیش ہے آج کل، ان سے ہم انٹرویو لیں گے، تو وہ ابھی آنے والے ہیں۔ اچھا یہ جو اکاؤنٹ ہے فلیمی صاحب، جی اکاؤنٹ کے بارے میں بتائیے کہ یہ پیسے کس طرح کٹے ہوئے ہیں، کتنا چندہ ابھی تک کٹا ہوا ہے؟ اکاؤنٹ مو سره جی زړه چنده به ما سره خپل 10150 روپۍ وي او زنګ بل یو ملګری سره محمد خان لینمن نه هغه سره هم دغه یو 15000 وي او زنګ د بل ملګری هم دی نو دوی به ان شاء الله کې خیری په بانک کې پیسې جمع کوي. مونږ حاضر وخت کې بینک حبیب بینک اکبرپورہ کی 35110 روپے پکې 150 روپے پکې جمع کی او دا جوائنٹ اکاؤنٹ ہے، مطلب کہ مشترکہ اکاؤنٹ ہے؟ بالکل جی. یو پکې زما پلا زما فضل امین نامه پلان نامه حلیم شاه او بل دیم فضل مولا استاد دی او دریم لینمن محمد خان استاد دی. اچھا ابھی ہم ان سے ذرا بات کریں گے فضل مولا استاد سے، ابھی تک کتنا چندہ کٹا ہو گیا، کس کس بندے نے آپ سے وہ وعدہ کیا ہے کہ یار ہم آپ کو اتنا چندہ دیں گے، آپ بتا سکتے ہیں اس میں؟ تقریباً 1 لاکھ روپے چندہ تو ابھی ہے پختوں کے بڑے نور مشرانو چې کوم اعلانونه کړي دي. اچھا اعلانونه کړي دي د هغې نامې تاسو وارې چې موږ د نور مرګو ته پته ولګي. غلام رازق استاد اعلان کړی 50000 غلام فاروق استاد اعلان کړی 1 لاکھ روپۍ ما اعلان کړی حلیم استاد 1 لاکھ روپۍ اعلان کړی نور مشرانو مې اعلانونه کړي دي اوس موږ سره تفصیل سره یاد نه دي. اب آپ کو انشاءاللہ وہ تفصیل آپ کو دکھائیں گے تصویروں کی شکل میں انشاءاللہ. جی ناظرین آپ نے دیکھ لیا، یہ ہم مسجد میں آئے تھے تو یہ سارا دارمدار کرتا ہے نیت پہ. تاسو نیت څنګه دی که تاسو دا غواړئ چې انشاءاللہ دا جماعت جوړول غواړو، دا بظاهره خو دا کار ګران ښکاري لیکن ګران نه دی. تاسو ټولو وروڼو ته دا خاص دی او خاص کر هغه کلیوال زموږ یا د کلي نه چې کوم بهر خلک دي یا بهر ملکونو کې دي یا مسافر دي، هغوی چې هر ملک کې دي هغوی له پکار دي چې یاره د فلیمون استاد او فلیم الله استاد چې کوم مشترکه جوائنٹ اکاؤنٹ دی دې سره بیا رابطه وکړي په موبایل نمبر باندې یا موږ سره زد بي سي سره رابطه وکړي او هغوی د هغه جوائنٹ اکاؤنٹ باره کې معلومات وکړي او هغوی چې کوم دی جومات تعمیر کې دي سوا دي
نو که تاسو سوالات یا تاسو خبره اترې نو تاسو باقاعده کمنټس کې تاسو تپوس کولی شئ. کلیمی استاد بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. جی اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے دیں. ٹھیک ہے، پھر ملیں گے انشاءاللہ دوستو، تب تک کے لیے اللہ حافظ.